ستړي شوي مال خیر داد مه راکوئ صرف شعرونه واورئ زما چې څه په هنر دی په ما بل ورته جولۍ وهله څه په هنر دی په ما بل ورته جولۍ وهله ما پورې سر نه و او تا راته پګړۍ وهله څه په هنر دی په ما بل ورته جولۍ وهله ما پورې سر نه و او تا راته پګړۍ وهله موږ د ټوپک خلاف د زړه له زخمه کار اخیسته موږ د ټوپک خلاف د زړه له زخمه کار اخیسته موږ په سو وسویلو باندې نړۍ وهله موږ د ټوپک خلاف د زړه له زخمه کار اخیسته موږ په سو وسویلو باندې نړۍ وهله او حوصلې ماتې وړمه زړه زړه کې سودا وړمه تا ته درګورم خپلې خاورې په هوا وړمه حوصلې ماتې وړمه زړه زړه کې سودا وړمه تا ته درګورم خپلې خاورې په هوا وړمه زه کتابونه کور ته نه راوړم روپۍ راوړمه زه کتابونه خرڅومه پرې ډوډۍ اخلمه زه کتابونه خرڅومه پرې ډوډۍ اخلمه زه ښایستونه په بلا ولم غذا وړمه او شعر دی چې ذکر کوه تهجد کوه ویني سیلاب مه وینه ذکر کوه منظر صاحب ذکر کوه تهجد کوه ویني سیلاب مه وینه هر چاته وایه چې جنت له دې په شا وړمه ذکر کوه تهجد کوه ویني سیلاب مه وینه هر چاته وایه چې جنت له دې په شا وړمه دا که حتما د ملایکو له دیوانه نه وي باید چې بیا خو د دې مخ دومره روښانه نه وي او په معذرت سره یو شعر دی چې دا که ختمن د ملایکو له دیوانه نه وي باید چې بیا خو د دې مخ دومره روښانه نه وي او غاړه به ته راکړي کوکۍ به له بل ښکلي واخلم د چا د کور واړه سودا له یو دوکانه نه وي غاړه به ته راکړي غاړه به ته راکړي کوکۍ به له بل ښکلي واخلم د چا د کور واړه سودا له یو دوکانه نه وي زمونږ د زړونو تړون وګوره چې شپې له راځي زمونږ د زړونو تړون وګوره چې شپې له راځي خوشبوی راشي او هغه لاره روانه نه وي زمونږ د زړونو تړون وګوره مننه زمونږ د زړونو تړون وګوره چې شپې له راځي خوشبوی راشي او هغه لاره روانه نه وي اخیری کې تازه غزل دی را سره بالکل چې دا چې ستا څانګو زلفو ته وبال نه وایم دا چې ستا څانګو زلفو ته وبال نه وایم شاید چې زه په تا مین یم خو حال نه وایم او خبره واوره محمود ایاز صاحب خبره واوره دا وطن آزاد دی نه دی آزاد خبره واوره دا وطن آزاد دی نه دی آزاد زه بیرغونو جګولو ته کمال نه وایم خبره واوره دا وطن آزاد دی نه دی آزاد زه بیرغونو جګولو ته کمال نه وایم اوس تجربه وشوه تمهید د محبت نقدمه اوس تجربه وشوه تمهید د محبت نقدمه اوس بوسي غواړم اوس چاته د دسمال نه وایم اوس تجربه وشوه مننه اوس تجربه وشوه تمهید د محبت نقدمه اوس بوسي غواړم اوس چاته د دسمال نه وایم او تما انسان نه مني حد می تر اٹک نه مني تما انسان نه مني حد می تر اٹک نه مني زه حق لرم چې شعرونه د اقبال نه وایم مننه تما انسان نه مني حد می تر اٹک نه مني زه حق لرم چې شعرونه د اقبال نه وایم او بخنه غواړم خطا کې مسترګه کوخه بخنه غواړم خطا کې مسترګه کوخه زستا په حسن باندې هیڅ دا محال نه وایم بخنه غواړم خطا کې مسترګه کوخه زستا په حسن باندې هیڅ دا محال نه وایم رنگ به تور وي ژبه توره عقیده هم توره رنگ به تور وي ژبه توره عقیده هم توره غزل نورې درته نښې د دجال نه وایم مننه د توجه احساساتو نړۍ مننه
دا څو شعر دي چې د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه ستا په ډولۍ به یو څو ماتې روپۍ وشیندمه او بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه ستا په ډولۍ به یو څو ماتې روپۍ وشیندمه بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم زه په اتڼ کې ځان په دومره مستۍ وشیندمه او څو علمې جنکۍ په حوالات کې څو عالمې جنکۍ په حوالات کې یو څو حورې مقدسې یو څو هیلې مقدسې زما ذات کې څو عالمې جنکۍ په حوالات کې یو څو هیلې مقدسې زما ذات کې دا دی اوس په تهجد غږېدمه دا دی اوس په تهجد غږېدمه د یو ښکلي سره ناستو جومات کې دا دی اوس په تهجد غږېدمه د یو ښکلي سره ناستو جومات کې او منظر صاحب دی ولس لیدل د وینو سیلابونه دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مگر بیا هم مشغول په تسبیحات کې دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مگر بیا هم مشغول په تسبیحات کې که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولیده زما له ژونده چاته دومره المیه ولیده ویل یې ستا دا یو وخت په پلاستیکي ولیده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولیده که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولیده زما له ژونده چاته دومره المیه ولیده ویل یې ستا دا یو وخت په پلاستیکي ولیده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولیده څو عالمې جنکۍ په حوالات کې یو څو هیلې مقدسې زما ذات کې دا دی اوس په تهجد غږېدمه د یو ښکلي سره ناستو جومات کې دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مگر بیا هم مشغول په تسبیحات کې یو شعر پکې دی چې څه معنی ده د کواغبات رابه څه معنی ده د کواغبات رابه مولا جانه څنګه خاندي دویم رکعت کې نور به دغه دوه شعر درته وایم په دغې به ختم کما کیفیت دومره نږدې یم دروړی د وجود خوشبو دې هم را باندې لګي مسلمانه یو سړي داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي او مسلمانه یو سړي داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي او دا هلک دکان ته مه راولي خدایا د هندوي زوی مرهم را باندې لګي دا هلک دکان ته مه راولي خدایا د هندوي زوی مرهم را باندې لګي هره چاره په پیسه نه وه خالقه زمونږ دا ژبه هم زده نه وه خالقه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه مننه یاره مننه